گرانګه تونکو تاسو ټیم لایو کته شي په ګرډی چې پوسټ کې کوم واقعیا اوس په وست تازه پولیس والا چې کوم دینو په یو جنگ روان دی او په واده خلک روان دي هغه چې کوم پولیس والا پاره کو ځان چې کوم دینو وشتي راشي دي زخمي ده هغه چې کوم نه حالات په هر حالات چې کوم نه بهتر نه دي پولیس راغري چې کوم دینو پولیس پایرنګ کړي دي پولیس کوم دینو ځان وشتي را په واده جنگ باندې کوم واده جنگ روان دی او په چې پوسټ کوم دینو پولیس والا فایرنګ کړي دي او ځان وشتي ده او بالکل باقاعده چې کوم دې کم چې پوسټ کې هغه کم چې پوسټ غاړي ودري نه هغه باقاعده گاڑے والا لے اور بے چکم نے پائرنگ پولیس والا کھڑے دے اور پکڑی چک پوسٹ کے اندر زانہ وشت رہا زانہ چکم دینا حالات لا برابر نہیں تھی اسپتال کی دا منگ چکم نے رپورٹ چکم نے راجی نو خزانہ چکم نے بہتر نہیں تھی تاسو کا تیشی لائف ڈائریک دلو ڈری جندول نا منڈا کم چک پوسٹ تے گرلی چک پوسٹ ہو باقی دا واقعہ تو شو کم زانہ چکم دی اگو پا جن مانے کسان روان دی دو تیمہ گر نا منڈا تجی پا جن مانے گرلی چک پوسٹ روان دی اگو چکم نے پولیس والا فائرنگ کرے دے زانہ وشت رہا چکم نے حالات بلال بہتر نہیں دی اگر جب اسپتال کی حالات سے کم جگہ نازک تھی نو کافی سے کم جگہ سے زخمی شوی دا درس ورڈ ون فائرنگ پکڑا دے اگر جن سانے لگے دل دوادہ پر جنگ سے کم روان نہ زگہ چدا سے ناکہ بندی نہ ہوا بل سے ناشوار سے واقعہ نہ ہوا ابے کہ پولیس والا فائرنگ کرے دے نو بھائی زانے وشتے را دغه شنج کنه دیو راوتی وس داخله ک پولیس خلاف چې بای موږ تسپیا والا کا سپی سنگ نش اقدام کړی دی چې بای زمنګ زانه وشتے را موږ په جنگ روانی موږ دی علاقه خلک یې موږ دی سیمه خلک یې موږ دی پاکستان باشندۍ بای موږ باندې فائرنګ شوی دی دا ول شوی دی روپو چې کم نه دا دا د حساب کتاب روان دی او ابو پون چې کم نه په ګوسم کې واقعیا شو نن پولیسو دا واقعیا وکړه نو بای دا واقعیا چې کم نه روان دی مزید چې کم دی حالات نه خرابي کې بهتر نه راځي کسان چې تاسو مخامخ خینه احتیاجن چې کم دی راوتی دي علاقې خلکو بای روډ بلاک کړي تاسو کم دی دا خلک یې پولیسو چې کم دی سرخته ولاړ دی پولیسو د مخامخ خینه ډی اس پی ولاړ دی سچو ولاړ دی لکه د خود بشان سره کټ کړي تاسو مخامخ لیدل شي تاسو کم نه باقاعده لایو کته شي مشران لري ولاړ دی ټول کسان ولاړ دی پولیس واجه کم دی لکه دی پته کې چیرې زو اس پای چې کم دی دیونه پټي چیرې اس پای خله کوئی چیرې مې اس پای مونږ ته ولکه ولې زمونږ ځانې وشته راځي یاجن دی راوتی روډ چې کم دی بلاک کړي تاسو کته شي یو د دې چې کم دی مونږ تاسو لایو خایو په دې وخت کې چې بالکل ګرلې چې پوسټه لوډي مونډا جندول ګرلې چې پوسټه کم دی تاسو دا مناظر کته شي لایو دا تاسو کته شي کوم مظاهرین دی راوتی روډ چې کوم دی بلاک کړی دی چې باید پولیسو دا اقدام ولې کړی دی ولې چې څنګه چې کوم دی موږ دی ملک او د قوم محافظانی د موږ د قوم خلک یې موږ دی قوم باشندۍ او د زمون چې کوم دی زمونږ سره روان دي نو بالکل مسلسل چې کوم دی د پولیسو ناکامې احقار دی ناکامې شکار دی چې باید د ظلمونه کیږي پولیس والا چې کوم دی ظلم روان کړی دی هلو بس روڈ بند کرے بلاک ہے مکمل روڈ بلاک ہے سیدہ ویڈیو میم کلک کے لیے کلپ نہ مکڑی تاسو کہتے ہیں شیخران کتوں کو تاریخ نیک پانے کا دلورتین جندول منڈنا تاسو خپل کولایو کته دي زما سو مخیل چې کما زانه روانه امبولانس کې هغه مونډنه متلقي متکلکی پېښور ده لکه چې اډیل زیات سیریس ته تاسو چې کنه امبولانس کته شه مخامخ کم جن کې چې کم واقع شي او کم زانه چې لکه دلې هغه په امبولانس کې راغست را تاسو دا لایو کته شي زګه چې مریض دې سیریس ته تاسو لایو کته شي مریض دې سیریس ته چې کم زانه وشته دا علاج چې کم دې بهتر نه دي نو تاسو دا کته شي مخامخ لایو ونه چې کم زانه پولیس وشته دا دا ریمبلن تاسو وګورئ مخامخ دا دا تاسو کته شه مخامخ په دې ریمبلن کې کوم نه هغه ځنه نه ستره کوم چې پولیس وشته دا هغه چې کوم دی حالات چې کوم دی حالات بالکل خراب دي د ځانه حالات چې کوم نه بهتر نه دي ناغه چې کوم نه پښاور ته متقل کړه تاسو کته شي کوم مدیرین نه وتی خلک راوتی روډ مکمل بلاک شوی دی بلاک کو خلک چې کوم نه مکمل د پولیسو خلاف راوتی دي ځکه چې پولیس مسلسل چې کوم ناکام شکار دی ډیر زیات ظلم انتهای کړل ځکه تاسو نه کبندی نه کړی سن نس سبل نه ناخوشګوار واقعا نه د شوی لکه تاسو سپایرینګ کې په عام شهري باندې پاننګ کې وته ځانه چې کوم نه به ولې نو ډیر زیات ظلم او د افسوس خبره ده چې دا مسلسل هم پرې ډیر کې دا کیسه روانه ده په دې باندې کوم نه زمنګا
کم ڈپو سیب دے کم زمونگ دا شہباب جی کنا بالکل ایکشن پہ نہ غستے کی نالی زبردارم چدا مکمل ناکام دے مکمل تر چکم دے دیر پولیس چکم دے مکمل پر ناکام دی زکہ جدا قصہ مسلسل روان دا دا ظلم مسلسل روان دے تاسو کتے شی چ کم دریو دا مخ کم ظلم پر گوسم کی شی واغے کم نے اوس پوری پولیسو سے اقدامات نہیں کڑی دا شان مسلسل ناکامی اوس نر بی گلی چ پوس کی روان دا دا شان کم نے جنگ روان دے دتے مگر نہ مونڈ تا زی پولیس والے لگ دے لے پزانے فائرنگ کرے زانے وشت دا ولے کدا الگ شی الگ کی ناغه بس قصور نو دا خو زانے دا زانے کی سے قصور دے چ زانو منی فائرنگ کرے وشت شوی دا ہلو روڈ بند کرے سان مکمل ڈاکے روڈ ما تا واٹس اپ دیکھی واٹس اپ تری او دروان بھائی دلتا نیٹ لگ سلو دے حاضر 300 تے میں بس راجا روڈ بلاک تے پیادہ بس راجے او کوٹ کی بولے دے اگر روڈ بلاک تے اور سے بلاک کر دی گنا بیو گاڑے پر دی اور تیز راشی لگ زر زان در اور سوئے پڑ میں اگے سے برابر میں اگے سے پڑ جو ادا سائیدا فارورڈ کم دا چې کوم دی ملګری تپوس کی دا کوم زیره بالکل دا چې کوم دی ګرلې چې پوسټ دی دا دا ګرلې چې پوسټ دی لوړ دیر جندول ګرلې چې پوسټ دی تاسو کته شی مناظر چې کوم دی چې کوم دی دا واده روانه جنت ته مګر نه او مونډه ته وړي ته مګر نه روان دی مونډه ته وړي چې کوم دی پولیس والا پچې پوسټ کی چې کوم دی پارین کړي دی بر نه کا چې کوم دی نه ګناو نه خطا پارین چې کړي نه غو کړي دی او کوم ځان چې کوم دی وشته کوم دی نه مونډه ته وړي مونډه چې کوم دی منتقل کړه پېښور دا زګه چې هغه ډیر زیات سیریس ہونا پېښور ته وړه تاسو کته شي لایب دا ټیم دا لوړ درې جندول ګرلې چې پوسټ تاسو کته شي دا کم خلک راوتی روډ مکمل بلاک شوی دی ټول تنظیمه پولیس کم دی پولیس خاموش ولاړ دی پولیس سرکټ ولاړ دی چې هغه ہلو ہلو جی جی دا د منڈا نا تلو تم گھر تو تم گھر واپس منڈا تھا سنجے تھا ڈوب سنجے تھا آو تم نا دا منڈا نا منڈا کسان دے سنجے کسان ڈوب ہے دا منڈا کسان دے سنجے ڈوب سنجے کسان دی کنا او تم گھر وعدے تم گھر نہ راوڑو تم گھر تم گھر نہ راوڑو نہ سوزا کے باقی دو لڑا دو بچے دیو بے دیو لکھ اللہ سوے پڑکے ہوئے اخپل وادا جس اندہ کی بس پلوس والا فائرنگ کرے بس آنے بس آنے لکھ دلہ آغشتہ بس چوکے کے پڑکے لے دے دیس کی ٹول لگ رہے ہو پڑکے لے دے اور یہ کسان چک پوچھ چار سو ران چوکے موقع مکمل رانے گڑی باقی پوٹ لگیا میں اگست بیال میں خدے خدے جکم نے منڈوڑ منڈے نے اس پر بلنس کیوڑا دغتا کتے ویوڑا یہ بس پتہ ہے کہ ہوسے ہوسے ایمبولینس کے ہوسے ویوڑا ہوسے ایمبولینس کے ویوڑا ٹھیک ہے صحیح ہے صحیح ہے ٹھیک ہے جندول پولیس والا فائرنگ کرے پولیس والا جانا وشترا جانے جکم نے وقتی اوڑے ہوتے میں گرتا تھا مگر جکم نے سوری منڈا تھا منڈا جکم نے اس پہ شاٹ منتقل کرا چونکہ جکم نے ڈیو سیریس تھا دغه جتا سو کته شي مکه دي دي